السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي استاذ سرور هداية الله كلامة استاذ بلارة الرواني روانيو كلام تا چکر بلګو اصل کې دا چکر مونږه زه زمونږ د اختر چکر وو د لاکډاون د وجې نه مونږ په اختر کې نه وتلي نو مونږ بس روان یو کالام ته راځئ په دې چکر کې تاسو هم د ځان سره بوځو خوندونو دې اخلو نو مسافر زمونږ سره سره تاسو هم د دې چکر نه خوندونه واخلئ نو راځئ زمونږ سره Thank you.
تاسو کلام روډم ولیدو کلام روډم ماشاءالله ډیر زیات برابر شوی د دې سره سره د کلام غا خایس نورم برابر شوی موږ په خپل تقریبا 4-5 کال بعد راځي پیلا چې موږ څومره راغلی او څنګه پازاب شوی نو نن چې راځي دا غینه ډیر زیات مزه او نو بازاري کوي راځي زموږ سره د کلام دا خایسته نیدارې به تاسو هم خایو ستړي ده کلام بازار رو رسیدو کلام بازار ته دا نن نن ولاغو تاسو ته کیدم بټ خیلی نه تر کلام پورې هم سره رااله ما هم دي سبب ان شاء الله په نیکسټ ویډیو کې مې راوي موسی ګم ویلیا ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ